الحمد لأهله والصلاة على أهلها وبعد. محترمو معززو ورونو او خويندو، د دین د ابتدایي زده کړو د درسونو په سلسله کې مو څو درسونه د مسلمانو خويندو لپاره ځانګړي کړي وه. په هغو درسو کې نن بیا یو څو مسائل د مسلمانو خويندو دپاره تر بحث لاندې نیسو. البته دغه مسائل به متفرقې وي، بېلابېلې به وي. په هغو مسائلو کې یوه مسله دا ده چې کله یو مسلمانه خور ته الله تعالی عز وجل نارینه یا ښځینه یا اگر سره اولاد نه یې ورکړی، نو ځینې خویندې د یو بل چا کوچنی واخلي او یا دا چې خپل یو ماشوم ورکړي و بل چا ته، بیا وایي دا مې زوی دی. د دغه په اړه باندې دا حکم باید مسلمانې خویندې زده کړي. که څه هم یو ښځه چې خپل ماشوم و بلې ښځې ته ورکړي، پر دې خو منع نشته، اما د بل چا اولاد په اولاد باندې نیول، دا قانون د اسلام د دین په راتګ سره له منځه تللی دی. الله تبارک وتعالی آیت نازل کی او وی فرمایل: وما جعل ادعیاؤکم ابناءکم ذلکم قولکم بافواهکم والله یقول الحق وهو يهدي السبيل، او كما قال الله تعالى. سورة احزاب 4 نمبر آیت. تر اسلام مخکې داسې و چې یو چا به پردی زوی یا پردی لور په خپل زویوالي لوروالي ونیول، باره به نو د ده نسبي اولاد و، په میراث کې به یې حق و، د ده د اولادو ورور به و، د ده د ښځې زوی به و، او د ده ورونه به د ده اکاګان و، دغه کوچني، او د دغه سړی چې دا زوی به یې نیولی و، د ده خوندې به د هغه کوچني امګانې وې. سم دم لکه نسبي کوچنی. د اسلام په راتګ سره دغه د تبني قانون دا له منځه ولاړی. کله چې له منځه ولاړی، نو اوس چې یوه ښځه ماشوم بلې ښځې ته ورکوي یا بله ښځه د یو چا ماشوم اخلي، دا جایز دی د بالغ کېدو تر وخته پورې. خو چې بالغ سو، بیرته به دغه ښځه چې کوچنی په ماشومتوب نیولی دی ستر به ځینې کړي، حجاب به ځینې کړي. حجاب ځینې واجب دی او په میراث کې حق نشي پیدا کولی. هغه یې مور نه ګرځېږي، د هغه ښځې خاوند د دې کوچني پلار نه ګرځېږي، د هغې ښځې که نور اولادونه وه هغه یې ورونه و خویندې نه ګرځېږي. د بالغ کېدو تر وخته جایز دی چې ورکړي. خو ښه دا ده چې دغه کوچنی نه ښځه بل چا ته ورکړي، نه یې بله ښځه پردی کوچنی واخلي، ځکه د دې نسبي نه کېږي. او عمده خبره لا دا ده چې الله پاک د یو ماشوم محبت د خپل مور او پلار په زړه کې ایښی دی. پردی ښځه چې هر څومره د رحم او د محبت ته ډکه ښځه وي، امکان نه لري هر څومره د محبت او د رحم ډک سړی چې امکان نه لري چې پردي کوچني ته دي هغسې محبت ورکړي، هغسې تربیت دي ورکړي، هغسې مینه دي ورکړي لکه خپل مور او پلار چې ورکوي. نو ځکه ماشوم چې د مور او پلار په زړه کې ډېر محبت پروت دی، د دغه محبت ډکه غېږ څخه پردی ماشوم مه اخله. خپل ماشوم چې ستا څومره محبت دی، د خپل محبت ته ډکه غېږ څخه یې مه بیا برخې کوه. مسلمانې خورې، مسلمانه وروره، جایز دی، خو خبره دغه ده. بله مسله چې د ښځو اړونده ده هغه دا ده چې که د یو سړي دوې مېرمنې وي، د هره مېرمن پر خپل خاوند باندې حق لري چې دې ته جلا خونه ورکړي. کتاب مسله راوړې ده: ولا تجوز ان تجمع بین الضرتين او الضرائر في مسكن واحد بحر. په دریم جلسه په 330 کې دا مسله را نقل کړې.
دوی بنې په یوه خونه کې یو ځای کول جایز نه دي. البته که د دوی رضا وه بیا په یوه خونه کې یو ځای کېدلی سي. د یو مسلمانه خور حق لري پر خاوند باندې. دا مسله باید ځان ته معلومه کړي. بله مسله چې کتاب را نقل کړې ده د نفقې اړه ده، په اړه باندې ده. النطف فی الفتاوی اول جلسه 506 کې مسله را نقل کړې ده چې د دې ښځې نفقه او د دې ښځې اولادونه چې د خاوند څخه دي، د دې نفقه پر خاوند باندې سته. او که د دې ښځې د بل خاوند څخه اولادونه وه، د هغه نفقه پر دغه خاوند باندې نسته. دا یو بله مسله ده د مسلمانو خویندو په اړه باندې. څلورمه مسله دا ده که چیرې یوه ښځه چې ماښام یې د روژې نیت کړي روژه ونیسي او سهار پر 10 بجې زنانه مریضي ورته راسي، نو دا به څه کوي؟ نو د دې په اړه باندې حکم دا دی چې دا به روژه ماتوي. او بعضې ښځې خو لا داسې کوي چې وایي ځان اوس نیمه ورځ مې روژه نیولې ده، دا پاته ورځ به خوله پسې بنده کړم. هغه هم نه ده جایز. دا د میاشتنۍ ناروغي په راتګ سره یې روژه ولاړل، د هغې ورځې قضا به راوړي، خوراک چې پسې وکړي، دا پاته خوله بندول یې هم نه دي جایز. بلکې داسې تورې العنایې را نقل کړي دي، وایي والتشبه بالحرام حرام. العنایه جلد 2 صفحه 302 او همدا ډول مراقي الفلاح هم دا مسله را نقل کړې ده. یو بله مسله چې د ښځو اړونده ده هغه دا ده چې د ښځو په اړه مو دا خبره وکړله چې ښځې خو مسجد ته نه ځي. نو چې مسجد ته نه ځي دی اعتکاف کولی سي که نه سي کولی؟ مولانا ذکریا رحمه الله په فضائل رمضان کتاب کې د اعتکاف په اړه باندې مستقل بحث کېږي. او بیا د مسلمانو خویندو لپاره دا شی په خصوصي ډول ویلی دی چې که چیرې مسلمانې خویندې داسې وکړي په کور کې یو ځای ځانګړی کړي جای نماز د لمانځه دپاره، او بیا په هغه ځای کې اعتکاف وکړي، الله جل شانه به د اعتکاف ثواب ورکړي. مثلا په خونه کې یو کونج دې وټاکي چې دا زما جای نماز دی، مثلا جلته کښېږدي لمونځ یې کوي، د هغه ځای څخه دې بې ضرورته چپ له اوداسه نه راولاړېږي. او په کور غړو سره خبرې کولی سي، هدایات ورته کولی سي، د کور نور کشران چې هغه ته لارې ښوولی سي چې پلانکی کار وکړه او پلانکی کار مه کوه. نو دا شی کولی سي، خو ثواب به الله جل شانه ورکړي. شپږمه مسله دا ده، وایي کله چې بعضې ښځې دا عادت لري دا نوکان ډېر غټ کړي او کله کله دا د نوکانو بیخو ته اوبه هم نه رسېږي. نو په دې اړه باندې رد موتار مسله را نقل کړې ده، وایي دا کار چې یو څوک کوي وایي دا کار مکروه دی، بلکې مستحبه خبره دا ده چې خپل نوکان پرې کړي او د جمعې په ورځ باندې یې پرې کړي او که ډېر وځنډول دا کار مکروه دی. بلکې داسې وایي لأن من كان ظفره طويلا كان رزقه ضيقا. که چا نوکان ډېر غټ کړل دا کار خو جایز نه دی، بلکې بدیل دا ده چې الله به تنگ رزق ورباندې راولي. په حدیث شریف کې راځي وایي من قلم أظافره يوم الجمعة أعاذه الله من البلايا إلى الجمعة الأخرى وزيادة 3 أيام. الله جل شانه څوک د جمعې په ورځ نوکان پرې کړي تر بلې جمعې پورې به الله عز وجل د ټولو بلایاو څخه وساتي، او بلکې د
د تنګرسکۍ څخه به هم الله وساتي. رادیو موتار په 6 جلد صفحه 405 کې دا خبره کړې ده. او بل خبر لا دا چې بحر په جلد اول صفحه 14 کې لیکي وای ولو لصقه باصل ظفره طين يابس وبقي قدر راس ابره من موضع الغسل لم يجوز. وای کچیر د جنوکه په بیخ کې خټي پاتې سي یا وړه پاتې سي او اوبه ورونه رسیږي که څه هم د ستنې د څوکې په څیر وي لا هم دا کار جایز نه دی. نو دغه نوکان چې دا بعضې ښځې عادت لري په مطلقه توګه د ځان ځینې وساتي. بله خبره لا دا ده چې دغه د نوکانو اوږدول سره د دې چې د اوداسه ته تاوان کوي، سره د دې چې کم رزقي راولي، سره د دې چې په شریعت کې نه دی جایز، دا د کفارو پوساقو سره تشبیه هم ده، ځکه دا کار اصلا هغو را نقل کړی دی. بله مسله دا ده که چیرې یو نارینه د یو عذر په وجه باندې مسجد ته نه ځي، نو مېرمنې کولی سي چې خپل خاوند پسې ودرېږي، خاوند جماعت ورکړي. البته که کوچني الکان و اول به خاوند ودرېږي او د هغه څخه وروسته به بیا کوچنیان اولادونه ودرېږي، وروسته به بیا ښځه ودرېږي. او دغه جماعت کول په دې کې ګټې زیاتې دي. دا مسله را نقل کړې ده رادیو موتار په جلد اول صفحه 502 کې، بحر هم را نقل کړې ده په جلد اول صفحه 621 کې. دا د یو مسلمانې خور دپاره همت دی چې خپل خاوند او یا نورې خویندې وي، خپل ورور، پلار، اکا هغه پسې د جماعت لمونځ وکړي. او ښه خبره دا ده چې نارینه مسجد ته ولاړ شي، ښځې د دې په کور کې جماعت وکړي. البته که نارینه نه یوازې د ښځو جماعت زموږ د مذهب علماو مکروه بللی دي، خو که کم نارینه د کم عذر په وجه پاتې وي دغه جماعت صحیح دی، کولی سي. او بله مسله دا ده چې کله کله د بعضو ښځو یو ماشوم پیدا سي تر خپل وخت مخکې، چې عام ډول ښځې دې ته نقصان یا نقصان وایي، نو بیا دا په دې کې ورکه وي چې اوس دا لکه د کوچني پوره 40 او دا لمونځ نه کوي او که لږ ورځي. دغه مسله بدائعه را نقل کړې ده او لیکي والسقط اذا استبان بعض خلقه فهو مثل الولد التام. وایي که چیرې دا کوچنی دغه ښځه چې نقصان کړی دی دا پیدا شو، د دې دغه اعضا ټوله پوره وه، دا لکه سم کوچنی چې پیدا شي تر هغه وخته پورې چې د نفاس د دې څومره عادت و، د بعضو ښځو د 20 ورځې، د بعضو د 25، د بعضو د 10 تر 40 اخواته خو نو بالا جایز نه دی. 40 هغه اخري اندازه ده. او که چې صرف خامه غوښه وه هغه اعضا یې نه وه معلومه سوې، بیا نو داسې دی لکه میاشتنی ناروغي دغسې ده. بدائع جلد اول صفحه 350، المحيط البرهاني جلد اول صفحه 266. یو بله مسله دا ده چې بعضې ښځې دا سعادت لري چې روژه راسي، وایي زه دغسې یو قسم ګولۍ خورم، یو دوا خورم د دې دپاره چې دغه روژې ښه سمې ونیسم، په دې روژه کې ښه سم عبادت وکړم. دغه ګولۍ خوړل جایز دی که نه دی جایز؟ که د دا ګولۍ په وجه ناجوړې بنده سي دا به بیا روژې نیسي که بیا نه نیسي؟ په دې اړه باندې یوه خبره باندې غور پکار دی، ځکه دا ثابته خبره ده چې انساني جوړښت په داسې معیار منځته راغلی دی چې بشري فکر د هغه د کامل کیفیت پیژندنې څخه ناتوان دی. نو د الله جل جلاله د انسان په هر ډول بدلیدونکي کیفیت کې حکمت رانغښتی دی. په معاصر وخت کې د ځینو ښځو څخه داسې کړنې تر سترګو کېږي چې شرعاً جواز خو لري، اما تاوان پکښې وي، لکه د حیض بندونکو دواو استعمال. دغه دوا که څه هم مباح ده، مګر دا نه خوړل پکار دي،
ځکه د الله تعالی په طبیعي کړنو کښې چې د انسان ته یې عارضوي په مصنوعي ډول توپیر راوستل دا یو مسؤلیت دی. او بل دا چې ډاکټرانو دا خبره ثابته کړې ده چې دغه دواو استعمال د ښځو ناروغیو لامل ګرځېږي. ها که دا دوا وخوړل ناروغي رانغله روژه دې ونیسي، روژه یې صحیح ده، لمونځ یې صحیح دی. تترخانیه جلد 2 صفحه 261 کې شرایط د صحت د ادا شي. خو ښه خبره دا ده چې نه یې وخوري، ځکه الله پاک دې ته مفت ثواب ورکوي. دا ناروغي خو الله ورته راوستلې ده. او یو بله مسله چې کتاب را نقل کړې ده هغه دا ده، وایي که کله کله ښځه دغه خپل ماشوم ایسته کوي، د خاوند په خبر یا نه په خبر، د دې دپاره چې اولادونه یې ډېر وي، کوچنی یې پر شیدو وي، که دا کوچنی پیدا سي هغه وږی کېږي، سخت ناجوړه کېږي یا مري، یا ډاکټرانو دې ته ویلي، نو دغسې کوچنی که چیرې ضرورت نه وي، که د یوې ورځې که د لسو ورځو نه دې لرې کړي. خو که دغسې ناجوړي ځینې پېښېدله نو په هغه اړه باندې بیا حکم دا دی، وایي هغه ماشوم چې د مور په رحم کې وي، والجنین الذي قد استفان بعض خلقي كالظفر والشعر بمنزلة جنین التام، که د هغه ماشوم ځینې اعضا پیدا سوي وه لکه نوکان، ویښتان، نو بیا هغه پوره ماشوم دی، د هغه ایسته کول نه دی جایز. او که چیرې ساده خامه غوښه وه یا یو جامد وینه وه د ضرورت په وخت کې، بیا هغه ایسته کول جایز دی. دا یو څو مسائلې سوې، الله دې موږ ته توفیق را نصیب کړي. نورې مسائلې هم شته، هغه به هم انشاءالله په راتلونکي کې تر بحث لاندې ونیسو. والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته.